بسم الله الرحمن الرحيم. د ټول افغانانو غوښتنه او د سولې د مذاکراتو د دوه اړخونو چې افغان حکومت او امریکایان دي د هغوی یوه جدي غوښتنه او شرط اوربند هغه څه چې پخوا احتمال ډېر کم لیدل کېده چې طالبانو سره توافق وښیي، ولې اوس ځینې ناتج شوي رپورټونه او طالبانو ته نږدې سرچینې وایي چې طالبانو سیاسي کمیټې په دې هکړه له خپل رهبرۍ سره بحث کړی دی او حتی د جګړې د صفوفو له مسؤلینو سره هم، او بالاخره د لومړنیو رپورټونو پر اساس باندې طالبان دې نتیجې ته رسېدلي چې شاید پر هغه اوربند هوکړه وکړي چې د لنډ وخت لپاره ولې په عمومي شکل باندې اوربند حاکم شي. که څه هم په رسمي توګه طالبانو له خپل دریځ په دې برخه نه دی ویلی، ولې په رسمي توګه که اړیکې ورسره نیول شوي دي چې تر څو دې خبرې پخلی او یا امراد کړي، دوی دا خبر نه دی رد کړی. معنا دا چې دا خبر حقیقت ته لږ څه نږدې دی او کېدای شي طالبانو پر دې توافق کړی وي چې د امریکانو او همدارنګه دې خواته د افغانانو هغه اساسي شرط چې هغه د اوربند مسله وه او هغه د باور د رامنځته کولو لپاره تر ټولو لومړۍ مرحله ګڼل کېدله، هغه یې منلی وي. ممکن طالبان یو لس ورځنی موقتي او عمومي اوربند وکړي، هغه اوربند چې پخوا یې په هکړه داسې رپورټونه وو چې کېدای شي یوازې د طالبان او امریکایانو تر منځ سره توافق سره د دوی تر منځ اوربند وشي او افغان ځواکونو سره جګړه روانه واوسي، هغه څه چې د افغانانو تر شدید نیوکې لاندې وه، ولې اوس ویل کېږي چې دا اوربند به عمومي واوسي. همدارنګه تر دې د مخه چې طالبان او امریکایانو کوم توافق نه یې کړی، دغسې اوربند احتمال نشته. دا اوربند به هله کېږي دغه معلومات پر اساس چې موږ ته رسېدلي کړی طالبان او امریکایانو تر منځ لومړنی توافق وشي. مهم مسله دا ده چې که دغسې اوربند کېږي چې بې مخینې به وي، پخوا درې ورځنی اوربند موږ درلوده، ولې لس ورځنی اوربند مو تر دې دمه د سولې د مذاکراتو په دغه مرحله کې نه دی درلودلی. دا اوربند څومره کولی شي د سولې پروسې ته لا پسې زمینه سازي وکړي. دویم مسله هغه څه چې د ښاغلي غني حکومت او دغه ننګه هغه ټیم چې په دغه ټاکنو کې په لومړي پړاو کې ګټونکی شوی، د هغوی باور دا دی چې هیڅ نه او بل مذاکرات په دې چوکاټ کې نه ځایږي مګر دا چې افغان دولت استازي او طالبان استازي د میز شاوخوا ته کښېني او سره خبرې وکړي. د دغه خبر دپاره څومره زمینه ساز دی؟ دغه اوربند به څومره وتوانېږي چې طالبان او امریکانو توافق حتمي او د بین الافغاني مذاکرات دپاره زمینه سازي وکړي. او بالاخره نتیجه دا چې که موږ یې پر همدغه خبر باندې یو قیاس ولرو، هغه دا چې که طالبان اوس هغه اوربند ته چې پخوا یې له غاړه نه کېښودل او اکثر یې مشروط ګڼه پرده باندې شي، تر څو چې ټول توافقات نه انحصوي دوی اوربند نه خوښوي. که احیانا طالبانو دا ځل دغه انعطاف ښودلی وي او پر دغه اوربند هوکړه کوي، دا په دې معنا تعبیرولی شو چې موږ د سولې د مذاکرات برخه کې جدي پرمختګونه لرو، او داسې ووایو چې موږ د سولې خبرو برخه کې هغه مرحلې ته رسېدلي یو چې پخوا نه و رسېدلي. سلام وختم خیر تودو بحثونو خپرونه زه میرویس سنګزیار ته وړاندې کوم. درې محترم مېلمانو بحث سره بلل دي، دوه قدرمن مېلمانه اوس مهال راسره سټوډیو کې حضور لري. سیاسي شنونکی ښاغلی انجینر یونس فکور، سیاسي شنونکی ښاغلی محمد جان رسول یار، او سیاسي شنونکی ښاغلی ډاکټر فیاض صافی. په خیر راغلی. خیر راغلاست. البته ښاغلی صافی تر دې دمه موږ سره سټوډیو ته نه دی رارسېدلی، په دې هیله چې د خبرونې په لړ کې راسره یوځای شي. ښاغلی فکور، اوربند ممکن وشي؟ هغه روسي رپورټونه هم دا دي چې طالبانو رهبرۍ په دې هکړه خپله مشوره کړې ده او دې نتیجې ته رسېدلې او شاید نهایي پرېکړه ته په تمه دي. دغه اوربند په دغه مقطع کې هغه اوربند و چې موږ یې توقع لا نسوه کولی، څه معنا تعبیرولی شو؟ طالبان نرم شوي دي، د امریکانو فشار زیات شوی دی، یا موږ د سولې پروسه کې واقعا نږدې شوي یاست یو نتیجې ته؟ تاسو ته د میز درون میلمه او ستاسو لیدونکو ته سلام او احترام وړاندې کوم. زه فکر کوم امریکایانو دوی پښې ورته په یوه موزه کې کړي دي، هغه دا چې دلته د افغانانو او خپلو نږدې متحدینو فشارونه او د امریکا د خلکو او قانون گذاري بنسټونو فشارونه د رئیس جمهور ترامپ پر استازي باندې سبب د دې سوچ دی ورته ټینګ سي چې او کړلې کامه ده دی باید د طالبان دغه دوه غوښتنو ته جدي جواب ورکړي چې وخت یې ورکړي. ته ویلي هلته د کرسمس رخصتي ده، خلیلزاد ورې دی، طالبان دلته اخته سوی د یوې خوا خو ژمی دی، طالبان تحرک نه لري، د بلې خوا دا فشار دی، د درېیمې خوا څخه دوی احساس کوي چې دغه چانس دی چې امریکایانو په دې استخباراتي لوبه کې طالبانو ته امتیاز ورکړی دی کنی، نو دا امتیاز د منځ څخه ځي. نتایج سوي رپورټونه ځکه وایي چې طالبان ممکن حاضر سي و داسې یو اوربند ته. زه فکر کوم دا اوربند به صرف د قرارداد د امضا دپاره زمینه برابره کړي، اما د جګړې د قطع کولو دپاره نه، په دې چې طالبان لا په دوی پښې په یوه موزه کې کړي دي چې د دې حکومت سره خبرې نه کوو. بالکل. د خبرونه بل میلمه ښاغلی ډاکټر فیاض صافی، تاسو هم په خیر راغلی. خیر راغلی، سلامت. ښاغلی فکور،
هیڅ نوع اغیز پر دې نه لري چې موږ د هغې پر اساس دا مطلب ترې واخلو چې موږ د سولې برخه کې مختګونه لرو، موږ طالبان نرم پیدا کړی دي نسبتا د پخوا څخه، دوی انعطاف ښودلی دی، دا حسن نیت کیدلی شي، دا باور رامنځته کولی شو، او بالاخره موږ پر دې باور شو چې هغه څه چې طالبان ویل چې شاید وی نه کړي ویې کړل، او هغه څه چې اوس هم طالبان وایي چې شاید افغان حکومت سره خبرې نه کړي شاید دا هم وکړي. یعنی دا د یو خوشباورۍ د یو عامل په توګه موږ نه شو سنجولی. ځکه تاسو ته در معلومه ده چې جګړه تر هغه وخت دوام کوي چې دواړې خواوې په پوه شي چې اهداف ویشتلی شي او په لاس یې راوستلی شي. کله چې د سولې خبرې کوي دا معنی چې دواړې خواوې په دې پوهېږي چې په جګړه یې ګټی نه سو، او که امکان وي په سیاسي مذاکراتو کې یو څه امتیاز په لاس راوړو. زه فکر نه کوم طالبانو دې موضع، طالبانو د منطقي شرایط د امریکایانو فشار او د پاکستان د استخباراتو فشار احساس کړی دی چې نور دغه جګړې دوام نه استخباراتو ته بل ګټه لري نه خپل طالبان ځان نیبسولی سي، نو ځکه طالبان مجبور رسول، نه دا چې انعطاف ښودلی دی، مجبور رسول چې دا یو حسن نیت نه شو ګڼلی. قطعا یې زه حسن نیت نسم بللی په دې چې طالبان په دې د مذاکرات په دوام کې خپل د رهبرۍ او د صفوفو اتحاد و نه سوای ساتلی. پر هغه وعدو چې امریکایانو ورسره کړي دي چې پیسې و کومکونه به درکوو، اوس ګورئ تاسو ته در معلومه ده چې په دې موافقه کې تر ځایه چې زه خبر یم، اول خو تاسو د افغانانو ترمنځ به بیا خبرې پیل کېږي. اوس مو د افغانانو ترمنځ دا خبرې چې پیل کېږي دوه کاله درې کاله به دوام کوي. طالبان به په هغه نقاطو کې حاکمي کوم چې دي، هلته به امریکا امور لی ګواکې امریکا د دوو دولتونو سره، د اسلامي اماراتو سره او د افغانستان سره رابطه لري، هغوی سره به هم سیاسي استازي لیږي، دلته به هم معلومې نه دي چې دا لارې به سره خلاص وي، بیرغونه سیاسي نمایندې. دا یو جدي اندېښنه ده چې مطرح شوه. دا مسایل دي، ځکه امریکا طالبان د دغه امتیاز لپاره چې یو ځل یې نړیوال د دوی حاکمیت د افغانستان په ځینو سیمو کې په رسمیت وپیژني عجله کوي چې دغه په هر صورت، یعنې که د افغانستان د نظام له لیدلوري څخه دا مسله تحلیلوئ ګټه پکې ډېره نه ګورئ په دغه مقطع کې؟ زه د افغانستان د ارضي تمامیت، د افغانستان د ملي حاکمیت او ملي ګټو سره زه دغه ډول عجله چې د دزبن به یي اوس خو نو عادي ویل کېږي چې عمومي به یي دا به د افغان دغه سره به کوي، دا مذاکراتو سرنوشت معلوم نه دی. دوی به په هغه مناطقو کې حاکمي چې بیا به دولت پر دوی حمله نه کوي، امریکایان به نه کوي، امریکایان به دوه دولت لري په افغانستان کې، یو او پلاوی به ځي راځي، د دوی پلاوی به ځي راځي، یو خطر د تجزیه د افغانستان زه وینم. سلامت سلامت اوسئ ښاغلی رسول یار. راځم دغه تشویش ته چې په روسیه کې فکر صاحب دا مطرح کړ، او دا یو جدي بحث دی. موږ خرم صاحب سره یو مرکه درلوده، دغه معنی بحث مطرح کړ چې دا سره پوښتنه هغوی ته هم رسېدلي ګواکې دغه یو سلسله کېدلی شي عملي سي، او ټول دا یا ډېر خلک دا باور لري چې اوس دا پروسه داسې یو حالت کې روان ده چې دوه ادرسونه د دوو ګټو تامین په لټه کې، درېیم ادرس هم خپله پکې ورک دي، همې ګټې پکې ورکې دي، امریکایان او طالبان د طالبي او امریکایي ګټو په محوریت باندې د یو توافق په لټه کې دي. حتی د اوربند او حتی د سولې مقدماتي توافق هم داسې تعریفوي خلک چې هلته هر څه مشخص تعریف سوي نه دي، حدود معلوم سوي نه دي، او یوازې پر دې اکتفا سوي چې یو توافق به کېږي. دا توافق به داسې تعبیر وي لکه فکر صاحب چې تعبیر کړ، طالب به په خپله نقطه کې له خپلې وسلې سره، حکومت به په خپله نقطه کې له خپلې وسلې سره، او دا به امریکایان وي چې حتی د دوو مشروع ادرسونو په سترګه به ورته ګوري وزیر اعظم به پکې. د دې احتمال څومره شته؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه دواړه قدرمنو میلمنو ته، ډاکټر صاحب فیاض صافی، فکر صاحب، ستانګزی صاحب، تاسو ته همدارنګه شمشاد کتونکو ته سلامونه، نیکی هیله او احترامات. په حقیقت کې د سولې بس څنګه سپ ډیر وخت شو، الله تعالی دې رالند کی چې افغانان په واقعي معنا د سولې کوم مزایا دي، او له دغه نعمت د امن نه چې کلونه کلونه افغانان محروم دي، بل اخره مونږ هم د نړۍ د نورو ملتونو په څیر د امنیت مزه وڅکو، د امنیت ډاډمن امنیت نه برخمن شو، او یو ملي روغه جوړه چې په واقعي معنا په هغه کې د ټولو لورو ګټې او منافع خوندي وي، خصوصا د عادي افغانانو، زمونږ تاسو چې په دې وطن کې اوسیږو، په دې وطن له بل هر چا نه ډېر دردیږو، او زمونږ د نظام او موجوده نظام اساسي قانون او همدارنګه د ملت لوړې ګټې پکې خوندي وي، داسې یو څه رامنځته شي چې بیا موجوده سختارونه چې انقریب په ده
تیرو اتلس کلو کې یو څه ناڅه په پښو درېدلي دي، دا په هیڅ وجه بیا ونه نړیږي، ځکه تیرو ناکامو تجاربو ته چې موږ تاسو عملا مشاهده کړي دي یا ډېر نږدې گذشته کې مو ولیدل، عملا یو ځل بیا هغه ته ورونه ګرځو، ځکه دا ډېری عادي افغانانو او د حالاتو د کتونکو څېړونکو همدغه اندېښنې دي چې خدای مکړه دا توافق داسې یو څه نه شي چې بیا موجوده حالت ته موږ بېرته راونه شو ګرځېدلی. نو زه چې د موجوده حالت ته ګورم او د اوربند ځینې اوازې اورو تر غوږه کېږي او دا اوربند یو اړخیز دی، یعنی د بهرنیانو سره به کېږي او عادي افغانان به پکې وژل کېږي، د افغانانو بچیان به قتل عام کېږي، طالبان به خپل بریدونه کوي او افغان حکومت به هم چاپی اچي او هم به بمباردونه کوي. نو دا دینه ماته د وینو بوی راځي او اوس که هم د روسي رپورټونه شاید تاسو ورته د څه کېدای شي دا اوربند عمومي ووسی او ټول اړخونه ترمنځ اوربند ووسی، او البته په هغه توپیر سره چې هغه اختر کې کوم اوربند موږ درلود تاګ را تاګ واغه سی بنوي ولا په خپل سیمو کې به پرې وبل ځینې الټ اگر اوربند هغه درې ورځې نه افغانانو سره ول بهرنیانو سره نو او دا ځل ظاهرا دوی دا وایي چې دا پر بهرنیانو سره دی، افغانانو سره نشته، ولیکن په موجوده حالات کې چې زه ته ناست یو نا اعلان شوی اوربند دا اوس هم جریان لري، یعنی دا اوس حالات کې هم که وګورم او ته له ښارونو نیول تر مراکزو پورې هغه شان چې طالبانو بریدونه کول زما اوستا په اساکیرو باندې یا دلته په ښارونو کې دوی خپل اهداف تعقیبول په هغه شکل حالات اوس نه ګوري، یعنی دا هم یو نا اعلان شوی اوربند دی په دې هیله چې همدغه دوام وکړي. دغه د مبهم حالات چې تاسو هم ترې سرچا کوئ او فکر صاحب هم ترې ګیله من د دې مسؤول باید پیدا کړو، څوک مسؤول و د دې لپاره چې هر څه مشخص تعریف کړي او بیا موږ لاړ شو یو اصولي او د یو قاعدې درلودونکي لوبې ته، داسې نه چې هر څه په خپل سر او ګډوډ اوسي او یوازې د خپلو ګټو تامین بلړ. څوک مسؤول و؟ افغان حکومت که رول ونه لوبوه، امریکایانو ډېر صداقت نه کار وانخیسته، طالبان په خپل دریځ ټینګ پاتې شو، مسؤلیت د چا دی چې نن حتی دا لومړی ځل شاید وي چې موږ په یو اوربند هم چې بحث کوو ورته اندېښنې لرو؟ یو خو هغه اساسي په اصطلاح بازیګر یا لوبغاړی ده چې د سیمې ته راغلی ده او دا جنګ ورسره پیل شوی، له هغه سره په دې سیمه کې چې نور بازیګران منځته راغلي دي او د دې جنګ تمویلوونکي دي هغوی هم په دې څنګ کې، او دې سره په څنګ کې کله چې دا پروسه آغاز شوه د سولې اول خو چا باور نه کوو چې دا پروسه به د امریکایانو په طالبانو سره مذاکره او سولې ته رادانګي یا خبرې به ورسره کوي. د طالبانو کومې اظهاراتو څرګندونې چې افغانانو واورېدلې یا افغان حکومت ولیدلې، دغه څرګندونې داسې شوې چې افغان حکومت یې په وړاندې حساس شي، یعنی دوی داسې وویل چې اردو به له منځه ځي، موجوده ساختار دا به یوځ کېږي او په دې سره نه اساسي قانون ورته د منلو دی او نه جمهوري نظام ورته د منلو دی، نه د افغانستان درې رنګه ویاړلی بیرغ چې د یو بل جهاد په پایله کې دا موږ ته راغلی، یعنی دا کوم سیاوي بیرغ نه دی، د انګریزانو په وړاندې د ماتې په پایله کې دا بیرغ منځته راغلی او دې بیرغ سره هر افغان زړه تړلی دی، دې سره خاص علاقمندي لري. نو په دې اساس افغانان له هر څه نه تیر د بیرغ له لاسه نه ورکوي، که طالبان وایي دا بیرغ دی یو خواته شي موږ دا زموږ ارزښتونه نه جوړوي، جمهوري نظام به یو خواته کېږي، اساسي قانون ښه اساسي قانون کې کېدلی شي چې تعدیلات رامنځته کړي، خپل پروسیجر تعیین کړي، لکه څنګه چې په قانون کې موږ تعدیل فصل موجود دی هغه په رڼا کې خپل قانوني پروسیجر تعیین کړي، هغه کې موږ هیڅ مشکل نه لرو. ولې که داسې کېږي چې امریکایان خپل منافع تامینېږي، هغوی دلته چې کوم بودیجه مصرفوي هغه دوی غواړي چې دا صفر ته ورسوي یا ساکر کم کړي، او کوم تعهد چې لا موجوده افغان حکومت سره لري هغه یو خواته کړي، او په دې سره د دوی په خلا کې بې ثباتي راځي، زمونږ دغه سختارونه چې اوس دا په هیڅ وجه د یو افغان ته منلو وړ ځکه نه عین خطرات اوس ګورئ، موږ یو څه مطمئنه بریښلو پخوا څخه، معنا ده چې موږ فکر کوو چې ښه طالبان به نه راځي دغسې حساس او خطرناکو بحثونو ته، طالبان به داسې لکه پخوا چې دا کوله د فاتحینو په شکل یا د خودخواهۍ د هغه اتهاماتو په هکله چې دوی په باره کې موجود د هغې سره دا ځل نه راځي، طالبان به د قاعدې پر اساس لوبه کوي، طالبان به یو سیاسي ډیالوګ ته غاړه ږدي، طالبان به یو تفاهم ته غاړه ږدي، تاسې عین خوشباوري بیا نه لرئ؟ یعنې دلیل څه دی؟ لا هم خطر زنګونه شته چې طالبان ته موجوده افغان حکومت هېڅ د منلو وړ نه ده، ځکه چې دوی هغه اصلي لوبغاړی چې دوی تر شا د هغوی دوی ته مشوره ورکړي. زه فقط یو څه وایم، ما دا استدلال د لوړ پوړو افغان چارواکو نه هم واورېده، هغوی وایي چې طالبانو د سیاست قاعده له پیل نه همداسې وه، ډېر هغه کارونه چې هغوی ظاهرا په پیل کې ورته غاړه نه ږدي وروسته هغوی هغه کار کوي، او څو تاریخي بېلګې ورکړې طالبان نه جوړه کړه را په دې خوا، او موږ د اوربند توقع هم ډېره نه درلوده، کېدای شي داسې اوربند توافق وشي طالبان ترمنځ، د دې احتمال هم وایي شته چې طالبان دې له دوی سره افغان حکومت سره کښېني.
طالبان د افغان حکومت ته د حکومت په سترګه نه ګوري. دوی وایي چې د عادي افغان یو د سیاسي ساختارونه چې دي، تنظیمونه او احزاب دي، د په شکل باندې دوی هم کولی شي یو ډله وي. اوس فکر نه کوي چې امریکایان لکه هغسې چې د اوربند لپاره فشار وارد کړ، د دې لپاره هم فشار وارد کړ چې افغان طبیعي ده. طبیعي ده، طالبان یې واداره کړل دې ته چې خشونت به کموي. دا چا وکړل؟ د امریکایانو وکړل. دا امریکایانو چې مذاکرات سره ودرول، طالبان لاړل په هیوادونو باندې وګرځېد، هغه هیوادونه چې ملاتړ کوي. تاسو ولیدل کرملین نه شروع کړل، تهران هم د اسلام آباد تر چینه پورې لاړل. دا هیوادونو ملاتړ د دې لپاره راجلبو چې امریکایان بیرته میز ته راوګرځي، ځکه امریکایانو ایبا کړې وه. نو بیرته میز ته راګرځېدل د امریکایانو په دې قیمتو چې تاسو به تاوتریخوالی کموئ، افغانان به نه وژنئ، بریدونه به نه کوئ، او اوربند ته به غاړه ږدئ. لیدل کېږي چې دغه شرطونه د فشار له وجې د فشار اوس موږ توقع له امریکایانو لرو چې عین فشار د افغان دولت سره هم د خبرو باور کړي. چې کوریس کوي که لمر کوي، هغه هم د دوی کوي. دوی دي چې جنگ پیل کړی دی، دوی دي چې طالبانو باندې فشار واردولی سي چې راسي افغان لورن دي واقعیت په توګه ومني، افغان حکومت دي واقعیت په توګه ومني، او دوی سره هم دا اوربان عام کی. یوازې نه د امریکایانو تر حدود د امریکایي ټانک بنول، ولیکن عادي افغانان بوجل کی دا موږ کوم سمره ځنه سره نه دي. دا کېدل چې نور هم د موجوده افغان حکومت کرکه د غوي پراندې راو پاره دي، اساکر او امدا رقم د نور، ولیک طالبان کوي واقعي معنا مني. دوی هغه څه چې دوی وایي چې دغه پروتوکول یا تعهد یا کوم موافقتنامه چې نهایي شوی دا تر ډیره زموږ په ګټه ده، او موږ ورته لاسلیک کوو. امریکایان باید په هر قیمت چې دا پیومنه چې د موجوده افغان حکومت سره تاسو کس خبرې نه کیږي او تاسو اوربند نه کوي، نو دا موږ سره نه لاسلیک کوو. دا به هم د خپل ځای پاتې کیږي. نو دغه شی کېدلی شي چې طالبان دې ته واداره کړي، غیر لاغنه دا 15 کاله راتلونکي به زموږ وژل کیږي. او دا به روان کوردان سلامت اوسئ. دا مله روبیا هم تاسو بحثونه دوام لري. بیا هم خراغ لاس خغل صفای هغه احتمالي عمومي لسرزنی اوربند چې ممکن د لمړنۍ رپورټونو پر اساس باندې سیاسي باندې طالبان ترمنځ یو سلام مشوره او هوکړه سوي، سمره خوشبینه یا سمره پردې فعال نیسي چې هغه کېدلی شي د دغه سولې لپاره چې ډېره پیچلی شوې ده، د دې لپاره نهایتا یو پیلامه اوسي، او د دې پر اساس موږ خوشبینه سو چې هغه لسرزنی اوربند چې کېدلی شي معنا ده چې یو د سولې او توافق هم کېدلی شي. داسې یو توافق چې هغه کې موږ ووسو، افغانان ووسي، د دې زمينه سازي به سمره وکړي دا اوربند کوشي. بسم الله الرحمن الرحیم. پسر کې تاسو خپل درن او قدرمن ورور فکول صاحب، جناب رسول یار صاحب، او د هیوا ټول یتیم او مظلوم او پور کې سوي ولست خپل نیک هیله او سلام وړاندې کوم. هیڅ کله رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د نیکۍ د خبرو به تأخیر انجام هیڅ کله نه ټاکي. کوم خبره چې خوږه او د بشریت سره برابر وي نو ته به غلنډې نه. دا زموږ دین منع ګرځولی. جنگ بده کلمه ده، توره کلمه ده، ناغیړه کلمه ده. زمام ته نفرت ده، زما د څارویم ته نفرت ده، زما د ماشومم ته نفرت ده. او دی جنگ په میراث کې تا ته معلومه ده، جنگ به تانه لکشانې زلمی خود ما نه زلمی نه ده، ده نه زلمی نه ده. دی جنگ موږ ته پرته د بې عزتۍ نه، بې پتۍ نه، د خور او مور او د نیکونو دغه تاریخ ته تالا والا کېدو نه، زموږ ژوندی نظام په بل سیستم چپه کېدو نه، د یتیمانو نه، د کندو نه، د غارت نه، دی جنگ ته په میراث کې راپریښي څه دي، دی جنگ ګټي څه دي. نو که څوک وایي چې زه لس ورځنۍ د خیر خبره کوم، د ده تر شا هم یوه خبره شته. ولې دا د خیر خبره اوږده نه کوي؟ ته نیت خو ښه وکړه. رسول زموږ فرمایي هر من یرید الله به خیرا یفقهه فی الدین. تاسو چې د خیر خبره کوي اوږدې کوي، الله تبارک وتعالی ملایک را لیږي هغه خبره قایمه کوي. ولې لنډه خبره کوي؟ د افغانان بچي یوازې د پردي ملکونو د توپونو او باروتو د مور په نامه او د خسر په نامه بم او د نیکه په نامه بند یوازې تجربوي حیوانات دي که د ژوند کولو حق هم لري. موږ د دې ځمکې په سر باندې ژوندی موجود یو، د ژوند کولو حق لرو که نه؟ ولې نړیوال، ولې ګاونډیان، ولې شوم او قاتلین او کرایکه خلک، او ولې دلته یو څو مردارې سپیرې څیرې زموږ د ولس کې پړی اچولی دی؟ نه راته کونډه پرېږدي، نه راته بچې پرېږدي، نه مې هیواد، نه د هیواد په خوند پوه شم، نه د مازیګر په خوند پوه شم، نه د سهار. سهار یو انتحاري، ماښام بل انتحاري، هره کوڅه کې جنازه را روانه. لږ دې دا سیاسیون حیا او عزت پیدا کړي، نور د ځان نه وشرمېږي، د دې هیواد د یتیمان نه نور وشرمېږي. هغه خبرې چې د وطن په خیر نه وي، د دوی د جبونو په خیر نور دې نه کوي، راځئ یوه خوله دې شي. او دوی بهرنیو ته دې کښېني چې نن خو شر او خیر د تاسو دروازو نه راوځي. دوه دروازې دي او هغه هم بهر دي. دننه دلته هېڅ شی نشته، دلته فقط له سپیکرې دي اواز وباسه. زه تا سره خپه یم، تا سره خوشحاله یم. دلته ټول خلک په دې تمه دي
کم کی ماشوم نه زدا اطفال او ډاکټر زه په دې پویګم درې کلم نه ماشوم نه پختنه وکړه خیر او شر چه درې وای دواړه دروازې د غټ لاله سره دي د خیرې بند کړی دا ټینګه او شر را روان دي باروت را روان دي ټنګ را روان دي توپ را روان دي قتل را روان دي او زما چوپتیا زه په ټولو سیاسيونو आवाज کوم رب ته به ورځ ورځي د دې هر څه کې ویني جواب ورکوي ستاسو چوپتیا ستاسو په معاملو کې لاس دی او رب یو لوی نظام ته به ورځي ولې د هیواد په خیر خو نه خوروي سوله بهترینه کلمه ده خو چې مکار نه وي سوله یو خوږه کلمه ده زما د اکسیجن نه زیات ضرورت ده خو چې مکار نه وي ولې اوس قصاصه ده چې روانه ده دا مکار سوله ده یا نه دواړه طرفه په دې سوله کې د دوی په وحکو کې لاس بل چا چولې لنډه خبره لنډه خبره هم ده شله کله دوی د وحکو صلاحیت په خپل وای او ما مخکې ته ویل د خیر او شر فیصله په دې کابل کې کیدلې یا زما په قندار کې یا زما په مشرقي کې یا په بدخشان کې کیدلې نو ما به تا ته ویل چې سبا څه کیږي د خیر سره دلته دوی په دې باندې خبر نه دي د سولې تر لاندې خو ډېرې ککرې خاورې شولې په دې ارمان لاړې اوس هم عین لیدلوری لري چې یو خطرناک ډرامه ده یو خطرناک سناریو ده ظاهرا خخ کاری تر شا ډېرې قصیدې دا باورمندي اوس هم د سره شته یعنی د باورمندۍ د مثبت باورمندۍ نتیجې ته نه رسیدلې د سولې دې قصه کې دلته ماموریتونه په دروغ دونه مخکې لاړ هم نړیوال ماموریتونه هم داخلي ماموریتونه چې اوس په دې باندې اعتماد چې د الله په کلام هم څوک لاس کېدي باور پې نه کوي د دې سولې تر لاندې ډېرې مردارې دا ملک چې د څلوېښت کاله سوځي د سولې په نامه سوځي سوله یو شعار دی او کار جنگ دی سوله دلته د خلکو د افغانانو په دپاره دوسمال دی او د یو څوک کریکه خو چیرو دپاره دلته په لاس کې دي ستای په مخم راکاږي سار کې سوله ده سوله ده او تر شا یې جنگ قرارداد کیږي مرګ قرارداد کیږي پاره کوڅه کې جنازه پلان کیږي او راځي او په قطاتو مرنوزه په جمعات مرنوزه په مدرسه مرنوزه په بازار کې مرنوزه نه می قبر خوندي دي نه می اجره خوندي ده اسلامي اشعار بنده منځلار ملي اشعار بنده منځلار ملي عزت من پیما شو څو وکړم نور دا د دې کې بند پاسه بم زه دا کلمه په ډاګه باندې ولوسون سره به شریک شي چې خلکو تاسو چې پس د دنه دی چې ترک لیدلې نه په خپل مزم څکلی نه په دا وړاندو نه ګړو نه چې ګوډی دی روان دي ګوډی دی روان دي دا ګړه ما نه د خوړلې وسړې ته ما له کړ تر وړو زی مزه وڅکم منګې درې ورځې مزه وڅکل ډیره خېستوه ځکه څلور سو اویا الا 1500 جنازې منګ په چلیل ساتونو کې زمکې تک تکو درې ورځې چې اوربند شو یو نیم سل زلمان منګ ته ژوندې پات شول یو نیم سل کونډې دا ته خېسته پات شولې به ته مړون سره دا ماغه درې درې بچی چې ضرب کې څلور نیم زره راته بچن پات شول په درې ورځې کې موږ څونه ګټه کړې دا من دا سوله غواړم نه خو چې ارمان ارمان چې سوله په خپل په خو ولاړی د ملت په اراده وي زما ګټي پکې وي زما بچي پکې خوندې وي زما هیواد پکې خوندې وي زما عزت پکې وي نه دا چې پردی ګټو ته پاره سوله او زه د ور پر لامبو کې ډیر مننه کورودان سلامات اوسې هغه له فکر امریکانو جګړه پیل کړې دا یو لفظ چې موږ په تکراری توګه حتی له طالبان نیولې به تر دغه حکومت ولا سټول تر نه وړي هغه چې کله دوی د وطن بحث کې موږ ته چې مسؤلانه وتل کله چې دراتلو بحث کې مسؤلانه موږ احساس کوو چې امریکایانو هغه څه چې پیل کړی دی باید په دې کې مسؤلیت احساس وکړي او موږ څه چې ترې غواړو هغه ټول مسؤلانه ووسی اوس امریکایان دی حساس نازک قرارداد په درشل کې دي هلته زیو توافق وته امریکایان به داسې څومره مسؤلانه برخورد وکړي دغه مسئله سره څومره به واقعا پر دې باندې فکر وکړي چې دلته حد اقل یو نظام رامنځته شوی دی او حد اقل افغانان اتلس کاله وروسته او بیا په اوږده کې څلوېښت کاله وروسته د یو جګړې د ختم لپاره خوشبینه سوي د پخوا پرتله باندې امریکایان به مسؤولانه چلند وکړي طالبان سره په توافق کې امریکایان به لکه څنګه چې د ځان لپاره د تاوتریخوالی کمولو باندې جدي ټینګار کوو د بین الافغاني خبرو د واقعي تعریف دپاره به هم جدي ټینګار وکړي زه فکر کوم چې ترامپ اداره او دا استازی د دغسې یو کار دپاره نه وخت لري نه علاقه لري مسؤولانه مسؤولانه خو موږ دا بولو چې په افغانستان کې اسلامي جمهوري نظام حاکم دی اوس د ستونزو سره مخ دی حل به یې کې دا ستونزې د دې نظام سره باید جګړه ماری ډلې اول خبرې وکړي دوی یو جوړجاړي ته سره ورسیږي په ګډه د امریکایانو سره د وتلو قرارداد امساکی امریکایانو لکه صافی صاحب چې ویل استخباراتي لوبه شروع کړل مذاکرات یې سرچپه روان کړل هغه دا چې دوی باید دغه خبرې ته د ترامپ ژر تر انتخابات پورې یو موضوع پیدا کړی وای اول یې د پاکستان سره خبرې کړې دي تاسو اطلاعات دا څرګندوي چې
د خلیلزادو امریکایانو اول د پاکستان سره خبرې کړي، پاکستان سره سر خلاص کړی دی. د طالبان د پاکستان د تاکتیکی ملګری بللی دی. هغه دا چې په نړیواله صحنه او منطقوي صحنه کې طالبان د ترور علاقه نه لري، صرف پاکستاني حمایه کوي د دې لپاره چې د هند نفوذ مخه په ونیسي. ستاسو سره خبرو ته حاضر دي. هغه دی چې امریکایان خبرې پیل کړي، دوی امریکایانو سره پوکړه، دوی اوس غیر رسمي متحدین دي طالبان او امریکایان. دا سیاست مداران یې له اردو خو یې له زموږ په خوا دي، دا اوس متحدین دي. هغه دا چې امریکایانو په دا تړون باندې او طالبانو ځان ور تسلیم کړ، هغه په دې تړون امریکایانو د طالبانو په راتلونکي چارو کې د مداخلې حق پیدا کوي. هغه دا چې دوی به ځینې ژمنې کوي، تروریستان نه ساتو، دا نه کوو، دا نه کوو. امریکایانو د دوی ترمنځ کمیټه تعینېږي، بیا به امریکایان پوښتنه ترې کوي، تا خو ویل دا نه کوم، ولې دا کوې، ولې کوې، ولې کوې. یو څه چې هم جالبه او هم متاسفانه د اندېښنې وړ دی، هغه دا ده چې ښه شاید لومړی ځل داسې وي چې حداقل دې میز کې چې ګورو تحلیلونه ټول پر تشویشونو ولاړ دي. لومړی ځل ده چې موږ د یو هغه سوري په عقله چې ټول یې خوښوو، ولې د تشویشونو ډاک بحث کوو او ټول ورته اندېښنه لرو، برعکس د دې په ځای چې مثلا خوشبینه واوسو. متاسفانه موږ ډېر زیات تشویش لرو په عقله باندې، او په میز کې اول ځل ده چې په دې اتفاق په نظر موجود دی. دلیل څه دی؟ دا پروسه باید کوم فاز ته واوړي چې هغې وخت کې مطمئنه سي چې بیا کفکور صاحب یا رسولیار صاحب یا صافی صاحب خبرې کوي، نو هغوی وایي چې اوس اطمینان لري، باید پرمختګ وشي، باید ښه وضعیت رامنځته شي، او دوی باور لري چې دا پروسه ښه مخته ځي. دغه بې باوري کله ختمولی شو؟ که موږ غواړو دا پروسه یو باورمند مرحلې ته دننه شي، بې باوري هغه وخت ختمیږي چې امریکایان د خپلو منطقوي سیالانو سره اول ادیاقل و یو سیاسي جوړجاړي ته ورسیږي. هندیا تشویش لري، قانع نه ده، روسیا دغه رقم، ایران دغه رقم. امریکایان دوی پرې ایښی دي، د دې پر ځای چې دوی یو امریکایان یو توافق ته سره ورسیږي، څلور سره هیوادونه بیا د افغانانو تر شا کښېني، د اسلامي جمهوریت او طالبان سره کښېني جوړجاړي ته. امریکایان د دې ډاره دا لوبه شروع کړل چې طالبان د چین او میدان کې ونه رخصیږي، په پټه یې دوی برمته ونیول په قطر کې، معاصره وه، ټلیفونونه نه، بل نه، ویډیو کمرګانې متوجه، چې دا اطلاعات د باندې ونه وسي. تا ته در معلومه ده د دې ځلې د مذاکراتو سنجول دا ده د هند د ډیرو شدید موضعګیري څخه، چې قطعا په دغه شرایطو کې دغسې موافقتنامه د طالبانو سره د هغوی یا په واک کې غوږشنه برخه ورکول او یا حاکمول یې نه مني. ایران خو واقعا یو اعتماد خلاف د خلیلزاد دغه ادعا تاسو تحلیل وکړه. خلیلزاد چې د اوس مسره کینې عمده لاسرونه چا دی وایي ما سیمه کې باورمندي وي اجماع رامنځته کړي، قطعا دا څه چې د دوی ورغلی ناسته مې په چین کې ونیوله، په ماسکو کې مې ونیوله، په باورمندي خو داسې ده چې دوی یا غیر رسمي یا پر کاغذ د افغانستان په باب یو موافقه ترسره ورسیږي، چې دوی څه غواړي د افغانستان. افغانستان به یو موقعیت وي، ټوله به سلامیزه رقابت پشکې کوي، یو د بل د چپه کېدو او ګوښه کېدو دغه به نه کوي، یا دایي چې د یوه به نفوذ پشکې قایم وي. د یوه نفوذ قایمېدل دا دي څلوېښت کاله وشول چې نه امریکایان روسان مني، نه روسان امریکایان مني، نه کولای سي په یوازې سر، نه چینایان مني چې هغه موډل په افغانستان کې جوړ سي، نه د ایران موډل. بنا خلیلزاد وخت ضایع کوي، ده کولای سوای دا اجماع راولي، روسان ورته ناست دي، دی ورسې شفاهي خبرې ورسره کوي، دی ورسې هند ته اطمینان ورکوي. خبره خو د کاغذ ده، د طالب یو ورپکې ډلې سره کاغذ امضا کوي، د هند سره چې ته څه دي. نو زما منظور دا ده چې د بلې خوا څخه طالبان چې ما درته لوبه کوي، هغه څه چې په جګړه کې په لاس را نه وړه، دا ځل یې د امریکایانو په واسطه په سوله کې په لاس را وړي. هغه دا چې د اسلامي جمهوریت تیکه تیکه وي، اسلامي جمهوریت کې بحران وي، اسلامي جمهوریت دی تجزیه کې په عناصرو باندې،
هغه دا چې خلیلي سره جلا خبرې کوم، د پلانکي سره جلا خبرې کوم، د پلانکي سره جلا خبرې کوم. موږ اسلامي جمهوریت ونه کړای سوای چې د اسلامي جمهوریت په ایس باندې د اساسي قانون تابع چې یو منو یې یو واحد موزیګیری د طالبانو سره په مذاکره کې ونیسو، تر هغو چې دغه واحد موزیګیری دلته نه وي او امریکایان دغه بین المللي او منطقوي منل سوی اجماع رامنستنی دغه د طالبانو سره جوړجاړی استخباراتي لوبه ده. دا سوله نسی راوستلی، دا به ایران جګړه شروع کوي، روس به شروع کوي او چینایان به شي. ډیره مننه کور وزان. یو اساسي او خطرناک لوبه هغه ده چې د سیمې په سطحه وضعیت پاشل سوی دی. د سولې په باب یو مدونه اجماع لکه فکر صاحب راغسی اوسه نشته، ولې یو بل بحث دلته د کور دننه د افغان دولت موضوع ده. افغان دولت چې شاید راتلونکي دولت اساس ټیم د لومړنۍ نتایج پر اساس رهبري کړي، دغه مرسیال خبره تاسو واورېدلې، هغوی د بین افغاني خبرو څخه یو بل واضح تعریف لري، وایي چې طالب او زه باید سره خبرې وکړو پرته له دې بله لاره چې ده هغه د سولې لاره نه ده. سیاسي جهتونه نامتجانس حالت سره راټول شوي دي، ولې د سولې په باب یا طالبان سره خبر باب یو واحد دریځ نیولی دی. د دغه وضعیت انجام به سوي چې د سیاسونو هغه قصه او د افغان دولت دغه دریس د همدغه د کبله خو مونږ د راتلونکي لپاره اندېښنه لرو، ځکه مخکې د سولې ته مونږ یو مخ ټول لیوالتیا لرله، اما دغه اوس چې د حالات ګورو مونږ سخت اندېښنه لرو د راتلونکي لپاره. یو په دې معنا ستانکزی صاحب، هغه مملکت چې د افغانستان په قضایو کې ډېر دخیل دی او دلته د نظام د فنا او بقا کې د هغه رول ده، هغه د هغه نظام په راس کې یو بې ثباته سړی واقع ده چې نه په سیاست پوهېږي او نه په هېڅ، هره شیبه هر څه کوي د همدغه خپلو سیاستو له کبله نن سبا له استضاع سره مخ دی. هغه تېره ورځ له خپلو یو شمېر ټیټ رتبه نظامیانو سره کتلي دي او هغه ته یې ویلي دي چې د افغانستان که زموږ اوسېدل هسې خوسې احمقانه لوبه ده، مونږ ته ټول خپل مسؤولین لوړپوړ نظامیان دروغ وایي، مونږ یې په دروغو کې ښکېل کړي یو. نو د همدغه خبرو په هغه کې احساساتو لاندې شاید راسې یو پرېکړه هغه کوي د وتلو، او مسؤولانه هېڅ مسؤول زما استا د افغان د دې خطې او خاورې په وړاندې مسؤول نه پاتې کیږي. هغه یو دم بیا د روسانو د وتلو په پایله کې چې کومه تشه رامنځته شوې وه، او دلته په دا لوبغاړي چې اوس هم بیا د جنګ اوازونه دوی نه راوځي، دوی همدغسې ورځو ته په تمه دي، ځکه د غني نظام نه مني دا موجوده کم کسان سیاسیون یا مخالفین د غنی، دوی هم دغه یو موقع ته پته مې دي چې امریکایان دلته تشه رامنځته کی اوزي، او دوی د سیمې د شاوخه گاونډه غلیم گاونډه نه بیا وسلې ترلاسه کی او دلته بیا افغانان په وینو رنګ. دلته چې کوم رم دا تحلیل نه ګوره، بیا نهایت اندې نه جیت سړی رسیږي چې یو فرصت، یو کوچنی فرصت د کور له دننه څخه حمله ورو، هغه دا چې یو قوي دولت ولو ذاتن ضعیف ووسی، ولی یو قوي درې څخه لاړ شي او د مدونه طرح سره لاړ شي، هغه طرح چې امکان پذیر او عملی پذیر وي، او لاړ شي د سولې خبرې په په جبر سره مدیریت کړي، په واقعي معنی مدیریت کړي، لاړ سي اجماع را مېسر نه اجماع چې ممکن راغی چې ناراضي هغه به ناراضي دولت تخپلې خبرې او خپل اجماع او خپل عامه پښتنه چې وکړه په لوی جرګه کې هغه ورته متبرح کړي. دوی وایي چې موږ د ملت رایه ته مراجعه کړې ده، ولیکن نور سیاسي نو سره نه مني، وایي دا ست خپل تګلاره د خپل د څو نفر را ټول کړل لاته دي کینول وغني د نظر وغوښت. مرستیاله په هغه باور دی چې هغه د امر الله سالی وایي چې بین الافغاني یعنی نور سیاسي جهتونو سره طالبانو مذاکره ناکامه و، مسکو کې کېناستل، قطر کې کېناستل، چین کې ناسته و، لغوه کړه. دا وایي په درد بخور نه ده، مستقیم ادرس ارګ دی او افغان حکومت دی، طالبان باید د تنور کې اوربندم کې لدی ادرس لري وکړه، ځکه د افغانانو مسله اداره ده، کڅوګي موافقه کې مخالفي تر هغه چې نوې نظام هغه د ټاکنو په پایله کې اعلان شوی دی، او راتلونکي نظام هم دغه دی، دا برازي او طالبان چاره نه لري جز دې ته چې غني سره مخامخ خبرو تنور کې کړه. د پاکستان هدایت یا ویته یا د ایران وی یا د روسي یا د بل چا هغه کوم تاثیر مثبت پایله ځان سره نه لري، لکه څنګه چې فکر سوي لري چې امریکا نه علاقه لري او نه دا درک لري چې هر څه کې مسؤلانه برخورد وکړي د افغانانو پر وړاندې. نو دغه موضوع به سره لکه په تشو شوي چې کله امریکایان ډیر لیوالتیا نه لري، ډیر جدي نه دي، د بحث کې زموږ ارزښتونه زرو سره کړ امریکایان ته پیسې سره کړ کړي دي. نو کله چې دا څه د څومره توقع لري چې طالبان بل لار نه لري، امریکا طالبان ته دا پرستیج ورکول شوی، طالبان دا باورمندی ورکول سوی ده چې تل امریکایانو سره غږیږي، هغه چا سره چې دغه نظام بنسټ خودو کې اساسي رول درلوده. نو اړتیا نشه چې د خغلی غنی د حکومت سره بچ نه، مونږ طالبانو ته دا وایو تاسو خپل خبره په کرسی کې نه وایو، وایي چې چا جنگ شروع کړي مونږ یو خپل مازال لا غوسه یو خواته کوو، صحیح ده، وی کوي دا تاسو حق دی، اما بیا راشه دغه حکومت چې په هر قیمت لکه مجاهدینو چې اشتباه کول نجیب سره خبرې نه کولې، د روسانو ټانګونه د اوربند کې بیغام له هراتانه تیر شول، ولیکن نجیب سره اخته وای دا په درې میاشتو کې مونږ ختمو، وای دا روسان مونږ ته تاب را نه وړ، پخواني شوروي اتحاد او دا بقایا درې میاشت تاب نه راوړي، څلور میاشتې هغه دوام وکړ. نو په همدغه خوب و خیال کې که طالبي چې امریکایان ووځي او دې ته ماته ورکړو، زه باورمند یم همدغه اردو همدغه پولیس هم یو پنځه کاله ورسره جنګېږي.
یعنی دغه یو بل ادرس د مرستې پیدا کولی شي د موجوده افغان حکومت یا د غني اداره که هغه ته لاس اخلي شاید سبا روسان لاس ورکړي بیرته همدغه حکومت سره ملاتړ کوي یا ایرانیان ورسره مرسته کوي ځکه ایرانیان وویل چې بدون د افغان حکومت حضور نه موږ په هغه کېهندهم ورسره مرسته کوي نو طالبانو ته موږ دا وایو چې د مجاهدینو له اشتباهونه تاسو لږ عبرت واخلئ مجاهدین اشتباه وکړه او تر ننه یې موږ دا غمیزه روانه ده او موږ عواقب ګالو نو له دې له کبله تاسو راسئ لږ انعطاف وکړئ د الله تعالی په کلام کې هم دغه ده راځي دغه تشویشونه چې موږ وایو یو وخت کې کله چې د خلیج زاد ماموریت په نیمایي هغه کې وه نو په هغې وخت کې هغه تشویشونه به چې حکومت ویلې په صلاحت سره به ویل ښاغلي مویب ویلې ښاغلي غني ویلې ټول به راتله سټیج ته ویلې نن دا څو میاشتې کېږي موږ له افغان حکومت څخه د تشویش خبره د سولې په باب نه اورو یا دا ده چې دوی قانع کړی شوي دي یا دا ده چې دوی غلي کړی شوي دي یا دا ده چې دوی په بل څه بوخت دي یعنې عملا هغه څه چې موږ یې په دې مینځ کې تشویشونه په توګه وایو د افغانستان د نظام او دولت د بقا لپاره دا دریځونه افغان حکومت له څو میاشتو راهیسې نه نیسي دلیل څه دی زما په باور افغان حکومت تشویش د انتخاباتو درلود هغه یو خواته که هم ازل اوس وایي چې طالبان که ما سره مخامخ خبرو ته حاضرېږي یو که نه حاضرېږي دوی ډزېږي جنګ ته دوام ورکړي زه یې په وړاندې دفاع کوم هېڅ هم نشي کولی طالب دلته نقص شوه که ما ورته عادي افغان وکړ ځکه که اساکر کې که وژل کېږي زما ستا ورور د عزیز هم ده د چارواکو د مشرانو هغوی د هغوی عزیزانو خپلوان نه وژل کېږي که بمبارد کېږي که چاپي وهل کېږي پایله او تکالیف او عذاب به افغانان ګالي د ما وطن د ما ستا وطن هغه چې ټکاو او ارمان یې لرو د هغه سولې چې په څلوېښت کاله کې مو نه ده لرلی متاسفانه هغه به بیا هم په یاسو نه ناامیدي بدلېږي او پنځه کاله به نور هم دا جنگ دوام کوي بالاخره بیا بعد له پنځه کالو به بیا چې یو انتخاباتو ته موږ بیا به د سولې پروسه ګرمېږي نه زه حکومت ته هم د یو افغان په توګه دا ووایم چې که انتخابات دې هم ګټل لکه څنګه ده چې موږ سره ژمنه کړې ده په لویه جرګه کې نو تا وویل که انتخابات ګټو او د ما لومړیتوب به دای چې سوله ځکه لکه د سولې لپاره دوی یو مسوده هم ترتیب کړې ده یو طرحه هم انکار کړی نو هیله مند یم چې دا طرحه لږ جامع وي د ګاونډیانو ملاتړ د ځان سره ولري طالبان هم متقاعد کی امریکایانو ته هم د منلو وړ وي او عادي افغانانو ته هم د منلو وړ وي یوازې یوازې د خپلو منافعو منی ځکه موږ همیشه چې بایلم لرلی ده او باختم لرلی د خپلو منافعو نه نه تېرېدل دي که موږ لږ انعطاف او خپل موزیګرن لږ انعطاف وکړو زه باورمند یم چې اخلاص موجود دی ستانکزی صاحب دا سوله راتلونکې ده غني یو ابتکار کړی ده ګوره موږ یې ستایو چې د حزب سره سوله چې مخکینیو حکومتو ونه کړ ده وکړه دا کار یې وکړ اوس چې پایله یې هر رقم ده که هغه پنځه ویشت مادې عملي شو یا نه شو یا څوک یې پر وړاندې موافق شو یا مخالف خو ولیکن غني تاریخ کې ګټلی ده چې هغه یې کړی ده ابتکار یې په لار اچولی ده دوم ابتکار دې هم وکړي لږ نظام کې پوره شریکي نیمایي ورته ورکوي ډېر وزارتونه غواړي ډېر ولایتونه غواړي خو اساسي لاسته راوړنه به دای چې ډز بندي دا زما او ستا ستره دعیه او ستر ارمان او ستر هدف دی زما او ستا لوی هدف په دغه وخت کې په دا مقطع کې سوله ده او سره په څنګ کې ډز بندي یا هم هدف ده چې دغه ته باید غني چې په نور عرصو کې برلاسی دی په اقتصاد کې ده که په سیاست کې ده خو په دغه سوله کې که عملي لاسته راوړنه ودرودله لکه څنګه چې په تېر کې لرلې ده نو هغه به وخت کې به د افغانانو ملي ځایین په توګه تبروس کوي سلامت اوسئ ښاغلی صافی که هم تاسو کافي ډېر تشویش درلود او د تشویش عوامل مو ویلې د دغه قصې په وړاندې چې روانه ده د امریکایانو طالبانو تر منځ ولې بیا هم هغه څه چې د اوربند په نامه وشو په نسبي توګه یې ځینې کسان محتاطانه خوشبین کړي دي که عمومي اوربند وشي ستاسو خبره بهتره به وه چې قید نه وایي زماني قید نه وایي په کې ول په هر صورت هغه څه چې هېڅ نه کېدل لږ هم چې کېږي یو څه خوشبیني پیدا کوي راتلونکي اقدامات ته هغه چې د طالبانو امریکایانو تر منځ توافق دی که دغه توافق کېږي فرض یې کړو چې سبا ته بل سبا ته د امریکایانو طالبانو تر منځ یو توافق لاسلیک کېږي تر هغې وروسته هغه څه چې د مسؤلیتونو په توګه افغانانو ته لغړ دی هغې لپاره څومره باورمندي موجوده ده څومره فکر کوي چې موږ دا ظرفیت لرو چې مدیریت کولی شو هغه وضعیت چې هلته به خلیج زاد خپل ماموریت پای ته رسولی ولې په قصه به موږ ته راپاتې موږ به دغسې لکه پاشلو لکه اوس چې یو حداقل په کابل کې سو ادرس دې دپاره یو چې سوله بیلابیل تعریف کړو څومره آماده یاستو د افغاني مسؤلیتونو د منلو لپاره د سولې په باب سوله که یو ورځ مې هم ډېره بهتره ده ژوندی نظام چې اوس ناست دی د مړه نظام نه ډېر بهتره دی د نن نظام نه ډېر بهتر دی د نه شتون او نه سړي نه د مړه جنرال نه زه دا ټوکه کوم چې خلک یې په بله وانخلي د مړه جنرال نه ژوندی عسکر ماته ډېر ښه دی دا سام اخلي د الله نوم هم اخلي او خدمت هم د وطن شي کولی مړی چې پروت دی پسې ګورو به سوله هیله مې دا ده د ټولو اړخونو نه چې دا سوله ګراوک شوې ده او اخیستل شوې ده ډېره ارزانه په موږ ډېر قیمت خرڅېږي موږ هغه څوک چې سوله په موږ خرڅوي ډېر په مصنوعي لاسونو او ډېر په مردارو حنجرو باندې په موږ قیمت خرڅوي اوازونه ډېر شعارونه عملي کم دی دا مثال لري چې
د سولې او د دې زمونږ د هیواد دا کم کشتۍ او کاروان چې روان دی دا ټوله یو چا یو کشتۍ سورۍ کړې ده په یو غټ ډنګ کې ارتولې ده. زما چارواکي لیم پیاله ورکړله وایي اوبه ارته وه ما لیم راکړې ده ولس ته کونډې رنډې ته مونږ اوبه ارته سورۍ نه راکې هلکه تر څو چې سورۍ د کشتۍ راونهکړې دا کشتۍ د هلاکېدو په طرف روانه کړې ده. د سولې په نامه زه نور کشتۍ تاسره نه منم. سوله د اسلام کلمه ده د شریعت مطابقه باید وي. قرآن کلمه ده اسلامي مرغلری دي د نبی علیه الصلاة والسلام مرغلری دي. نبی صلی الله علیه وسلم ټول ماموریت چې دوه شکاله دوه میاشتې دوه شورز د ماموریت کړی ښایسته ماموریت دیارلس کاله پنځه میاشتې او دیارلس ورځې په مکه کې مامورو نهه کاله نهه میاشتې نهه ورځې په مدینه کې مامورو. یو ورځ دې څوک وایي چې د سولې کلمه ده ویلې هر سهار چې پاڅېده د ولس خیر یې غوښته سوله یې غوښتله. کومه سوله دا چې د پنډوکي ورپسې دي باعزته سوله غواړم بې عزته سوله غواړم هلکه دا پنډوکي دي په خپل نومونو پسې واچوه. سوله سوله ده تې په حقیقت کې په سمڅه ماته کینوه زما کور ته یې راوړه بیا د ما نه ورکه شي تا خو د ما نه اوس پټه کړې ده. دغه توقع چې موږ د بهرانیانو کوو دا هله دا توقع څه چې دا فشار راوړی شو چې حداقل له کابله یو غږ پورته شي. حداقل په تېرو څو ورځو کې تاسې څو سیاسي جهتونه وکتل چې سوله د داسې وسیلې په توګه استفاده کوي چې مقابل طرف ترې فشار لاندې راوړي. یو ورته یو تعریف وړاندې کوي مقابل طرف خنډ ګڼي، بل وایي چې په هر قیمت یې منو، بل وایي په دې قیمت یې منو، بل وایي فلانی نه غواړي، هغه وایي چې دی نه غواړي او سوله لا راغلی نه ده هغلته ده. دغه وضعیت دا ایجابوي چې موږ د همدغسې حال کې اوسو. دا وضعیت دا ایجابوي چې بهرنیان دې تحمیل کړي پر موږ هر څه. زه وایم چې دغه فعلي روان حالت زمونږ د ولس په خیر نه دی. د سولې نه چې بد تعبیرونه کېږي زمونږ د ولس په خیر نه دی. دا ولس ژوندی ولس دی، دا د سولې په فضا کې مدیریت کې په ځمکه کې د مدیریت ما مخکې وویل اصل ماموریت هغې ته وایي چې خیر یې ځمکې ته راکته شي او ولس یې په خپل قواره کې وګوري. زه بیګا ته سوله په عینه کې وګورم کته پورته روانه ده. چې زه په عینه کې سوله ونه ګورم، په خپل بچي کې ونه ګورم، په خپل کور کې ونه ګورم، په زړه ابۍ کې ونه ګورم، په ډنډوره کې ونه ګورم، په فلم کې ونه ګورم، دغه مصنوعي سیریال چې د سولې را روان دی دا فکر کوم چې خلک دي دا زمونږ ارکان چې وجیبه ده پورته دي شي دا سیاسیون او دا سوله دې په خپل مدیریت کې کنه. دا سوله دې مونږ ته حقي سوله راولي، قرآني سوله دې راولي. زه د سولې د کلمې نه مونږ ټول قرباني ورکو. دا ناس خلک هم ته قرباني یو، مونږ په دې ارمان یو، زمونږ ارمان هم دا یو زوبه خو دا سوله بیا هم چې ته پټې په کوم سړو کې ما خو بس په خپل چراغ وګته ما چېرته نه ده کتلې سړو کې چې ته پټې خو ما نه ده کتلې حقي سوله. زه راځم تر څو چې ماموریت د افغان او ماموریت د بهرنیانو صداقت او د افغان ماموریت د وطن په خیر نشي او زمونږ سیاسیون د خپلو شخصي موخو ګټو او سجدي کول ډالر پرستۍ وته غر پرستۍ وته او یا بادار پرستۍ وته د ملت پرستۍ په طرف باندې د ښه مالیار د ځان نه جوړ نه کی ښه باغوان جوړ نشي او دې ګلانو ته خیسته او په خپل لاس ور نکړي او دا ګلان په پردۍ وسپاري او پردي په یو پټ جب کې دلته یو شی ماته را روان کړی ځې پورې چې راځي خوند هم تې اوبه وړی هوا تې وړی او ماته تش پوچک راورته دا د سولې په نامه. زه فکر کوم چې ماته په عمل کې سوله پکار ده. سوله څه ته وایي؟ سوله هغې ته وایي چې نن شپه زما د کوڅې ته جنازه رانه شي، نن شپه زما مور مخ ونه وهي، نن شپه زما د خور نه موبایل ونه تښتول شي، نن شپه زما بچی مړ نه شي، زما سرک په وینو رنګ نه شي، زما فضا پاکه شي، د باروتو بوی نه پاکه شي. دغې ته سوله وایي. موږ خو چې اوس ماښام وځو والله بالله کوم کس د کړکۍ خلاصه کړې وه چې والله هوا لکه تغیر شي چې د بېدې حالت یې لیدلی وایي د کوټې ډېر ښه دی. اوس موږ ده ته راغلي چې موږ د افغانستان فعلي حالت د راروانې نړیوالې سولې په نامه باندې چې څه را روان دي موږ یو چې زمونږ مامورینو ته دې الله د دې توفیق ورکړي چې د خپل وطن او د خپلو شهیدانو او د خپلو ملي ګټو د هر څه عینکې مخترې شي او دا سوله چې د پردو سره کوي اخلاقي جرأت پیدا کړي او څه چې روان دي بیا تاسو ترې رضایت نه لرئ. زه فکر کوم نه مدیریت دي شي ښه دي مدیریت شي دغه سوله دي افغانان د پردیو د وښکونه لږه راکش کړي ورز دي شي. مخلص کسان شته په دې ملک کې. موږ یوازې په حکومت غږ نه کوو، حکومت یو اړخ دی ولی ملت کې هم داسې کسان شته. واک دې ورکړل شي، دغه کسان دې ولاړ شي او دا سوله دې مدیریت کړي د الله د رضا لپاره. فکر کوم چې دغه روان د سولې یو کلمه موږ ته خوږه ده خو چې دا سوله سوله وي خوند پکې د سولې وي. سلامت اوسئ. درې واړه مېلمنو څخه مننه کوم. د بحث موضوع مو همدا چې د طالبانو تازه رپورټونه البته بیا هم دا د تېرو ورځو په تعقیب باندې نوي رپورټونه هم همدا دي چې د طالبانو د مشرانو ترمنځ سلام مشورې د لس ورځني یادونه تر لس ورځو د عمومي اوربند په هکله یو څه نتیجې ته رسېدلې او مثبته نتیجه درلودلې. طالبانو پلاوی بېرته قطر ته ګرځېدلي دي او شاید نږدې ورځې هغه واوسي چې طالبانو امریکایانو سره توافق وکړي او د هغه توافق پر اساس باندې یو عمومي
اوربند هم رامنځته شي. ول بحث دا دی چې دا اوربند د سولې د پیلامي په معنا تعبیرولی شو، دا اوربند د بین افغاني مذاکراتو د پیل په معنا تعبیرولی شو، او دغه اوربند بالاخره د دې لپاره باورمندي رامنځته کولی شي چې افغانان خپل منځ کې بین افغاني مذاکرات هغسې چې دلته تعریفېږي د افغان دولت او طالبان ترمنځ خبرې هغسې وشي. په دې هکله مېلمنو بحث وکړ. تر بیا هم پاک الله. لا لدلمو مننه.